فسیدونکی د اسلام معظم ورځ د لوی اختر ورځ ده د عرفات میدان ورځ ختمه شوی ده د شیطان د ویشتلو ورځ ده الله سبحانه وتعالى په ډیر تعداد باندې خلک په دا ورځ د جهنم نه خلاصي د عیدګاه پر میدان باندې راجمع شوي خلک دي دلته یو منحوس فادري راولاړېږي چې مهاجر د عراق دي په سویډن ښار کې د مسلمان د مسجد و مخته قرآن داسې نیسي غورځي یو یې په شټو روي بله دته راوي اخر د مسلمانانو مخته ور راځي د اختر په ورځ باندې د اسلام د معظمو ورځو څخه یو ورځ ده یو مردي میدان په دې کې نسو پیدا په ټولو په نو یو دوه عربه زیاتو کم مسلمانان د یو چا په زړه کې خوا نسو ورباندې بل وذلك اضعف الايمان دا د ایمان هغه کم حساب تاسو وګورئ موږ د ایمان حساب بللې ده دغه یهودو ته موږ وایو دغه نصاراو ته موږ وایو زموږ په ایمان کې اوله عقیده دا ده امنت بالله وملائکته وکتبه پر ټولو کتابو موږ ایمان اوړی دي ستا پر انجیل موږ ایمان لرو ستا پر عیسی علیه السلام چې ستا او زما د دواړو نبی دي موږ ایمان پر لرو پر تورات باندې زه ایمان لرم زه پر سترګو نیسم مچوم د تورات پر نبی موسی علیه السلام باندې موږ ایمان راوړی دي لیکن تر اوسه پورې په تاریخ کې به یو مسلمان څوک نه کی ثابته چې چا دې انجیل ته توهین کړی انجیل دې سوځولی یا دې تورات ته توهین کړی تورات دې سوځولی یا دې عیسی علیه السلام ته یا موسی علیه السلام ته یا هیڅ یو نبی ته توهین کړی لیکن تا ته څه در پېښ ده تا خو د الله تقسیم دی اخر کتاب الله جوړ کړي اخر نبی محمد رسول الله جوړ کړي ما او تا په اخر نبی کې حساب کړلو دا هغه په امت کې حساب کړلو موږ لیکن ما او چې ایمان راوړي ته ایمان نه راوړي دا سخت محسد دی ته موږ ته په عامه سطح ګډې مسلمان نن د دنیا غټ دهشتګرد وبولې تاسو وګورئ ستا په بین الاقوامي قانون کې وګوره په بین الاقوامي قانون کې مذهبي توهین کول دا غټ جرم دی دا لویه دهشتګردي ده نن د دنیا یهود او نصارا دا د اسلام نه بلکې د ټولې نړۍ غټ دهشتګردان دي د زمانې دی ماته دهشتګردي وویل ماته وایي وایي ته متعصب یې ماته وایي ته تنگ نظره زه تنگ نظره یم که ته ما خو پر انجیل هم ایمان راوړی دی ما خو پر عیسی علیه السلام هم ایمان راوړی دی ما خو پر تورات باندې هم ایمان راوړی دی ما خو پر موسی علیه السلام هم ایمان راوړی دی په محمد رسول الله هم ایمان راوړی دی په قرآن هم ایمان راوړی دی زما وزن نظر خو پراخ دی ته خو تنگ نظره یې چې د انجیل په مقابله کې د قرآن ته ور واچوي د عیسی علیه السلام په مقابله کې د محمد رسول الله کارتون جوړ کړي لا زه تنگ نظره یم ته پراخ نظره دا د اسلام غټ دشمنان دي دا ته به انسان په دشمنی وای تاسو وګورئ په دغه یو څو عرصه کې په دغه دوه زره څخه تر اوسه پورې د درویش پورې در شل وارې زار زموږ قرآن سوځېدلی در شل وارې زار زموږ د قرآن پاڼې پاڼې سوځېدلی زموږ په قرآن باندې ګین سوی دی زموږ د قرآن پاڼې غورځولې دي زموږ قرآن یې ګډر ته غورځولی دي زموږ د قرآن سوځېدلی کړی دي لا هم مسلمان بیا هم د غفلت په خوب بیده دی بیا هم په خپل ځای کې د کافر رواج راولي چې چرته کافر یو رواج ایښی نه مسلمان په اول قدم کې دته لبیک ویلي افسوس دي سفر څومره سلطنتونه د اسلام موږ لرو دا برای نام دا د مغرب او د کفارو د تسلط لاندې مسلمانان او د دې حکمرانان دا دومره نسي کولی چې دا اووه پنځوس مملکته دغه حکمرانان نه جمع سي د دغه سویډن یا د دغه هایلینډ یا د نورو هغه کفري هیواد چې هغوی زموږ د نبی یا زموږ د قرآن توهین کړی دي د دې سه مکمل بایکاټ وکړي دا خلک به په څلورو باندې صاف سطح راځي به ته به معافي غواړي اتفاق نشته طاقت شته افراد شته نبی علیه الصلاة والسلام زما په امت په آخر زمانه یو فتنه راروانه داسې فتنه راروانه نه د الله رسول صلی الله علیه وسلم فرمایي کافران به پر دې باندې غالبه کیږي صحابي وایي رسول الله مسلمانان به کم د الله رسول وایي یا مسلمانان به دومره ډېر دي لکه د سیل او د دریاب یا د یو مانده پر غاړه چې کوم پر سر باندې کومې خاشې روان دومره زیات به لیکن د دې اتفاق او اتحاد به نه د دې رعب او دبدبه به د کافر په زړه کې نه وي هغه دور حضرت عمر رضی الله عنه چې به کله شورا راوغوښتل اجلاس به کوي قسم دي مې په خدای چې د قیصر او د کسرا د کافرانو زړونه به دې ډېر ژر خدایه فضل کوه نن چې په هلته په سپینه ماڼۍ کې په امریکا کې ټرمپ یو شورا راوغواړي هر ځای مسلمان ریږي چې خدای فضل کا ټرمپ خیل به بیا پر موږ باندې یو فیصله ونه بس دا زموږ ایمان دی دا زموږ دین سو دا زموږ ایمانی جذبه سوه دا زموږ د قرآن سره مینه سوه موږ به خود د ازای ته روانیږو